السلام علیکم ورحمت الله. دوستانو په دې هیله یم چې ټول به روغ جوړ او د صحت جامې به مو په تن وي. نن مې تاسو له راوړي دي ټینډۍ. د ټینډیو نه به تاسو دغسې مزېدار سالن څنګه پخوئ، دغسې د مصالحې والا مزېدار سالن چې بالکل خوندور او مزېدار سالن دی. ډېر اسانه او سمپل طریقې ده. ویډیو را سره تر پایه پورې وګورئ او مخکې له ملګرو سره خامخا شیر کړئ او دغه د مزېدار سالن طریقه زده کړئ. انشاءالله داسې سالن چې تاسو پوخ کړئ نو تاسو له به ډېره مزه او خوند درکړي. نو زموږ چینل کوم سره نوي سبسکرایب کړئ، ضروري سبسکرایب کړئ دغسې ښکلو ویډیوګانو دپاره. نو ملګرو چینل خو هم انشاءالله سبسکرایب کړی وي د سره، او مخکې د سره د ویډیو خامخا شیر کړئ چې نور ملګرو ته هم ورسېږي. او راځئ ځو ویډیو شروع کوو. نو ملګرو دغسې به 1.5 کیلو چې دی دغه ټینډې راوړئ او دغسې مزېدارې به یې کټ کړئ، ښایسته به یې سپینې کړئ، دغسې د چلکې به ترې واړوئ، مزېدارې به یې پاکې کړئ او ښایسته به یې دغسې وینې تاسو کتلی شئ په ویډیو کې. او دغسې مزېدارې به یې کټ کړئ، برابر سایز کې به یې کټ کړئ، صحیح ده چې بیخي وړې وړې نه وي، دغسې به یې ښایسته کټ کړئ. او بل طرف ته چې دی دغسې به ورسره ټماټر کټ کړئ، 4 ټماټر به کټ کړئ، دغسې برابر سایز کې به یې کټ کړئ واړه واړه. او دغسې به ورسره یو 2 پیاز کټ کړئ دغسې ښایسته، یو 4-5 به چې دی دغه شنه مرچ راوالی او یو پوټی چې دی دغه د ادرکو به راوالی، صحیح ده. دا به دغسې ښایسته برابر کړئ، تاسو کتلی شئ دغسې ښایسته مزېدار به برابر کړئ. نو ملګرو بل طرف ته چې دی دغسې به ښایسته یو کړاهي راوالی او په هغې کې چې دی دغسې غوړي به پکې ور واچوئ او دغسې به ښایسته دغه کم پیاز او ټماټر او مرچ چې مونږ صفا کړي وو دا به دغې غوړو ته ور واچوئ او دغسې به یې د چمچ په مدد سره چې دی دغسې ښایسته مزېدار چې دی میکس کړئ، تاسو کتلی شئ ماشاءالله. دغسې به یې ښایسته مزېدار چې دی میکس کړئ او ګیس به پسې نارمل کړئ، صحیح ده. او سر به پرې دغسې کښېږدئ تر 5 منټو پورې، صحیح ده. تاسو کتلی شئ ماشاءالله موږ ته 15 منټه وروسته سر لرې کړو، نو زمونږ ټماټر چې دی هغه بالکل برابر شوي دي، هغه خپل رنګ او خوشبو چې دی هغه یې راپرېښې ده. نو دغه طریقه به ورسره وکړئ، دغسې ښایسته مزېدار به پکې چمچه دوباره ووهئ چې دا بالکل ښایسته او مزېدار دغسې میکس شي. تاسو یې په دې طریقه باندې پاخه کړئ، انشاءالله د هوټل د ترکارۍ نه به د دې مزه ډېره اعلی وي. نو بیا به دغسې چې نیمه چمچ به ورته دغه ور واچوئ، زیره پوډر به ورته ور واچوئ او نیمه چمچ به ورته ګرمه مساله ور واچوئ او یو چمچ چې دی پوره به ورته هغه مالګه ور واچوئ، نمک، صحیح ده. او دغسې به یې ښایسته مزېدار چې دی دوباره دغه شانتې ښایسته مزېدار چې دی هغه د چمچ په مدد سره چې دی بالکل ښایسته مزېدار میکس کړئ او ګیس به پسې نارمل کړئ، صحیح ده. تیز ګیس به پسې نه پرېږدئ، دا بیا دغسې دغه کړاهي پورې چې دی دغه ټماټر وغیره چې دی دغه کړاهي پورې نښلي وي، صحیح ده. ګیس به پسې نارمل پرېږدئ، تیز ګیس به پسې نه پرېږدئ. او دغسې به یې د چمچ په مدد سره چې دی وټکوئ چې دا ټماټر بالکل میده شي. نو ملګرو دغسې ښایسته به یې برابر کړئ، تاسو کتلی شئ دغسې چې کله وټکول نو بیا چې دی یو چمچ به ورته سره مرچ ور واچوئ، صحیح ده. د سره مرچو پوډر به ورته ور واچوئ دغه شانتې ښایسته او دوباره به یې چې دی دغسې دا پکې ښایسته مزېدار چې دی هغه میکس کړئ، صحیح ده چې دا بالکل پکې دغه هر څه سره میکس شي، مساله برابره شي، صحیح ده. دغسې به یې د چمچ په مدد سره دغسې ښایسته میکس کړئ. دغه چې دغسې کله میکس کړل نو بیا چې کومې ټینډې مونږ دغه کړې وي، سپینې کړې وي، نو هغه به دغسې ورته ښایسته ور واچوئ، تاسو کتلی شئ دغسې به ټولې ورته ور واچوئ او دغسې به یې د چمچ په مدد سره چې دی میکس کړئ، بالکل دا مساله کې چې دی ښایسته مزېدارې به یې هغه میکس کړئ چې بالکل دا مساله چې دی ټینډې پکې ښایسته مزېدارې میکس شي. ملګرو دغسې به یې ښایسته میکس کړئ او ګیس به پسې دی بالکل نارمل کړئ، صحیح ده. او دغسې به پرې د 10 منټو لپاره سر کښېږدئ او دغسې تاسو کتلی شئ موږ یې دوباره سر لرې کړ 10 منټه بعد. نو ماشاءالله تاسو کتلی شئ زمونږ ټینډۍ چې دی هغه اوبې راپرېښي دي او بالکل چې دی مساله کې چې دی هغه برابرې شوي دي، میکس شوي دي. نو تاسو به هم دغسې چې دی دغه سر به پرې کښېږدئ 10 منټه بعد ورته بیا دغسې سر لرې کړئ او دوباره به پکې دغسې چمچه ووهئ چې دا بېرته دوباره ښایسته چې دی هغه میکس شي. نو ملګرو دغسې بیا ښایسته مزېدارې چې دی هغه میکس کړئ او دغسې یو کپ به ورته چې دی اوبه ور واچوئ، صحیح ده. یو د چایو کپ نه وي غټه، په هغې باندې چې دی هغه اوبه ورته ور واچوئ او دغسې بیا یې ښایسته چې دی دوباره دغسې ښایسته میکس کړئ. تاسو کتلی شئ موږ ورته دغه یو کپ اوبه ور واچولې او دغسې بیا یې ښایسته میکس کړئ او د پوره 10 منټو لپاره به سر پرې دغسې کښېږدئ. نو ملګرو کله چې 10 منټه پوره شي دوباره به سر لرې کړئ او دغسې بیا یې ښایسته دوباره چې دی هغه میکس کړئ، صحیح ده. دغسې بیا یې ښایسته مزېدار چې دی دوباره میکس کړئ، چمچه به پکې ووهئ چې دا بالکل په دغه اوبو کې چې کوم دی دا ښایسته مزېداره چې دی هغه پخېږي، صحیح ده. نو ملګرو کله چې دغسې ښایسته میکس کړئ نو بیا به چې دی د 15 منټو لپاره سر پرې دغسې کښېږدئ دوباره او دغه شانتې بیا چې 15 منټه پوره شو بیا به یې دغسې سر لرې کړئ او دوباره به چې دی دغسې ښایسته مزېداره چې دی هغه میکس کړئ. اوس تاسو کتلی شئ ماشاءالله چې دی زمونږ چې دی هغه سالن چې دی اوبه بالکل کمې کړي دي، اوبې وچې کړي دي، مطلب
د پخېدو طرف ته چې دی هغه برابر شوی دی. نو تاسو به هم دقسې دوباره چې دی د چمچ په مدد سره چې دی دقسې ښایسته مزېدار چې دی هغه میکس کړئ. ملګرو کله چې همدغسې ښایسته میکس کړل دوباره نو بیا به 15 منټه چې دی بیا سر کېږدئ دقسې. ماشاءالله تاسو کتلی شئ ماشاءالله 15 منټه بعد چې دی زموږ هغه سالن چې دی بالکل ښایسته او مزېدار چې دی تیار شوی دی. تاسو کتلی شئ بالکل چې دی هغه اوبه او هر څه چې دی بالکل وچې کړي دي ماشاءالله تاسو کتلی شئ په ویډیو کې. نو تاسو هم سره دغه طریقه وکړئ، په دې طریقه باندې دقسې ښایسته مزېداره ټینډې ځان له په کور کې پخې کړئ، انشاءالله ډېر مزېدار او خوبصورت سالن دی. نو تاسو هم دقسې یو دفعه ټرای ووایئ او دقسې سالن ځان له ښایسته مزېدار چې دی هغه پوخ کړئ. اوس پرې 15 منټه چې دی دقسې په دم باندې کښېږدئ. صحیح ده؟ ماشاءالله تاسو کتلی شئ ملګرو موږ 15 منټه وروسته د دم نه چې دی هغه لرې کړل. نو تاسو کتلی شئ ماشاءالله زموږ سالن چې دی هغه بالکل ښایسته او مزېدار تیار شوی دی. نو دقسې ښایسته او مزېداره ویډیوګانو لپاره زموږ چینل سره ضرور سبسکرایب کړئ او دا ویډیو مخکې ته ملګرو ته شیر کړئ چې نورو ملګرو ته هم ورسیږي. ډېره مننه، ښه ده او اباد اوسئ. د بلې ویډیو پورې دلوی الله په امان.